ما ویل دمه به شو لږ ساه به واخلو ما ویل دمه به شو لږ ساه به واخلو مزې د ګلو به صحرا به واخلو خو ملګرو بیا د ملا تړلو وخت دی ساه د سکون چرته کې بیا به واخلو. ګرانو کتونکو عبدالله خان لخوا سلامونه قبول کړئ. څنګه چې تاسو ته پته ده عبدالله خان پاڼه ستاسو دپاره د پښتو خوږ ژبې شاعرانو نه نوي شعرونه ریکارډ کوي. نو په دغه سلسله کې راغلي یو یار بهادر مانیروال صاحب خواته چې ډېر ښه لیک کوي. نو یار بهادر مانیروال صاحب په خپل پروګرام کې راته هرکلی وم او ډېره مننه کوم چې موږ لا وخت راکړو. ډېره مننه نیوز تاسو عبدالله خان ډېره مننه او ستاسو ډېره شکریه ادا کوم چې تاسو دلته کې راغلی ما سره. نو زه به صرف تاسو ته یو غزل پیش کوم. جی ارشاد. نو دا غزل دی. دا ستا په نرمو شونډو خنداګانې خو لا پرېږده ښایست دې لیونی کړم اداګانې خو لا پرېږده. مننه. او باڼه لکه د غشي چې په زړه مې راورېږي د هر نظر د تار دا سزاګانې خو لا پرېږده. او دا سترګې د ګولۍ لکه ویشتل کوي په زړونو سپین مخ لکه سپوږمۍ دا رڼاګانې خو لا پرېږده. او بس خوب ته مې پرې نه دي ستا یادونه در سهره دا ستا د تورو زلفو بلاګانې خو لا پرېږده. او شاعر که سندرغاړی که ادیبې که فنکارې د هر محفل رڼای ښکلاګانې خو لا پرېږده. او په دې جنتي خاوره مې قسم دی هیر مې نه یې هر وخت یادومه دواګانې خو لا پرېږده. او تر په چغو سر د یار بهادر در پسې ګرځم هر وخت یې غریو نیولې جړاګانې خو لا پرېږده. ډېر ښه دي. ګرانو کتونکو تاسو د یار بهادر مانیروال صاحب شعرونه واورېدو نو تاسو به ترې امید دی چې ډېر خوندونه اخیستي. نو مانیروال صاحب په یو کلام ونه پرېږدم غواړم چې یو بل کلام شریک کړي. ډېره مننه به وي. بلکل مننه. دا غزل دی. کله کله تا ته کله ځان ته وګورم کله سویلو سره اسمان ته وګورم او کله کله وخاندم خو څه خاندم کله تصور کې چې جهان ته وګورم او کله کله وایم مرګ دې غوره دی کله چې تار تار سری ګریوان ته وګورم او کله کله وایم لیونی ښیم کله چې رقیب سره جانان ته وګورم او کله کله زه یار بهادر وجاړم کله چې په سرو ګلو خزان ته وګورم. ګرانو کتونکو تاسو به د یار بهادر مانیروال صاحب نه شعرونه اورېدلي نو امید دی چې تاسو به د هغه شعرونه خوښ شوي او ډېر خوندونه او مزې به ترېنه اخیستي. نو پروګرام ختمو نو بازمین مانیروال صاحب له میک ورکوم چې هغه په خپل شعر باندې پروګرام ختم کړي. ډېره مننه د یار بهادر لاله او چې موږ له یې وخت راکړه او موږ ورسره رالو نو د ده زه ډېره شکریه ادا کوم. او دا پروګرام په دې خپل یو شعر بس ختمو. او دا دعا قبول زما کې خدایه پاکه او د کلم زندګي راکې خدایه پاکه دا دعا قبول زما کې خدایه پاکه د کلم زندګي راکې خدایه پاکه چې په خپل هم په نیت باندې سپایم داسې نور راته سپا کې خدایه پاکه.